نن به موږ د شپږم کلاس د کمپیوټر ساينس اولنی چپټر وایو او په اولنی چپټر کې زموږ سره د کمپیوټر موږ به وایو چې کمپیوټر څه شی دی. کمپیوټر څه ته وایي؟ کمپیوټر هغه د بجلی باندې چلیدونکی ماشین دی چې کوم ته موږ ډیټا وایي، انفارمیشن ته معلومات ته صحیح ده چې موږ د بجلی یو داسې ماشین دی چې دې ته موږ انفارمیشن ډیټا ورکو او هغه په دې باندې عمل وکي او زموږ د خوښې رزلټ موږ ته راکړي چې موږ ته څه غواړو هغه رزلټ موږ ته راکړي، صحیح ده، او په صحیح شکل کې موږ ته راکړي. نو دا د کمپیوټر تعریف دی، صحیح ده. خو د کمپیوټر یو څو حصې دي، زموږ سره دوه مین حصې دي، یو ته موږ وایو هارډویر او یو ته موږ وایو سافټویر. اوس هارډویر هغه څیز دی چې موږ ته په کمپیوټر کې په نظر راځي په سترګو باندې، صحیح ده، لکه دا مخامخ دا زموږ سره مانیټر دی، سی پی یو دا یا دا مایکس دی، صحیح ده، یا د لیپټاپ دی، یا په دې کې دننه کی پیډ دی زموږ سره، یا په دې کې هغه سرکټي، دا ټول زموږ سره په هارډویر کې شمارېږي، صحیح ده. دویم څیز زموږ سره سافټویر دی. سافټویر هغه څیز چې هغه په عام نظر نه راځي بلکې هغه په دې کمپیوټر کې دننه فټ شوي او داسې انسټرکشن دي، صحیح ده، داسې احکامات دي چې هغه ته موږ د کمپیوټر ته لیکلي چې ستانه څوک داسې رزلټ غواړي نو ته به ورسره دا چل کوي، صحیح دی، او احکامات هم ورکړي، یو حکم ورته کړی چې داسې چل به کوي. لکه مثال په طور یو مثال موږ والو چې کمپیوټر ته موږ ورکو چې 5+2، صحیح ده، دا ول د 5 او 2 چې کوم دی دا زموږ سره ډیټا شو، صحیح ده، انپوټ ډیټا شو، صحیح ده. اوس کمپیوټر په دې منځ کې ورته موږ ولیکو پلس، نو د کمپیوټر ته مخکې موږ ویلي چې که دا پلس نشان راغی نو ته به څه چل کوي، د دې نه مخکې او شاته چې کوم انسي دا دواړه به څه کوي، جمع کوي. نو دغه پلس کې چې موږ دې ته کومه وینا کړله د جمع کولو دا د څه په ترو باندې ورته موږ کړې ده، دا ورته د سافټویر په ترو کړې ده، او دغه احکامات یې صحیح ده چې دا جمع کول، نو دغه احکاماتو ته موږ بیا څه وایو، سافټویر وایو، صحیح ده. کمپیوټر ته چې موږ څومره انپوټ ورکوو په هغې باندې څه پروسس کیږي هغه د سافټویر په ترو کیږي، او سافټویر دا کمپیوټر ته دا وینا کوي چې د دې سره جمع وکړه، منفي وکړه، دا غټ وښایه، وړوکی تصویر وښایه، مخکې لاړ شه، فارورډ شه، بیکورډ شه، دا ټول د څه په بیس باندې کیږي، د سافټویر په بیس باندې کیږي، صحیح ده. دا یو دوه شکلونه راکړي دي، دا لیپټاپ دی، دا هم کمپیوټر دی، دا هم کمپیوټر دی، سی پی یو دا، مانیټر دی، دا ټول د کمپیوټر حصې دي، صحیح ده. اوس راځو وایو چې ډیټا او انفارمیشن څه ته وایي. نو ډیټا زموږ سره د کمپیوټر په ژبه کې هغه څیز ته وایي، حقایق او عدد شمار چې یو حقیقتي یو څیز داسې چې هغه شوی یا موږ وینو، صحیح ده، او هغه د ډیټا په شکل کې د نمبرز په شکل کې موږ راچوت کړو، هغې ته موږ ډیټا وایو. لکه په کلاس کې 20 کسان دي نو دې ته موږ دغه 20 والا ته موږ څه وایو، دا 20 نمبر ته دې ته موږ ډیټا وایو، صحیح ده. اوس راځو دا او دا د لاتینی ژبې لفظ دی، ډیټا مو ته وایي، صحیح ده، یو ته سنګل ډیټا دا بیا موږ څه وایو، ډاټا مو وایو، صحیح ده. اوس انفارمیشن وایو چې انفارمیشن څه شی دی. دغه ډیټا موږ راچوته کړه او په دې باندې موږ لږ غور وکړو، ابزرویشن هم پرې وکړو، او د دې نه موږ څه د فایدې والا ډیټا راویستو، نو هغې ته بیا موږ انفارمیشن وایو. لکه د پریویس اگزامپل کې چې موږ د 20 کسانو کلاس ویلو، نو اوس په دې 20 کسانو کې موږ وایو چې 100 کسان پکې د 70 نه سیوا نمبر یالي، نو دا 70 نه سیوا نمبر چې کمالو دې ته موږ بیا سویو انفارمیشن وایو، صحیح ده. هغه ډیټا موږ راواغسته، په هغې باندې موږ ابزرویشن وکړو، مشاهده هم پرې وکړه، او د هغې نه څه مفیده ډیټا موږ راچوته کړه، نو چې زموږ په کار راځي هغه ډیټا، نو هغې ته بیا موږ څه وایو، انفارمیشن وایو، صحیح ده. اوس د کمپیوټر استعمال وایو، فایدې وایو، د څه دپاره موږ کمپیوټر استعمالو. نو دی لیکلي دی رفتار دی، صحیح دی. یو خبره د کمپیوټر د ټول نه غټه فایده دار چې د دې سپیډ ډیر زیات دی. کم کار چې عام انسان په غنټو کې کوي یا په ورځو کې کوي، نو کمپیوټر هغه په سکندو کې د منټونو په حساب باندې کوي. لکه کیلکولیشن چې کوم حساب کتاب موږ کوو، نو موږ چې عام انسان حساب کتاب کوي نو په یو نمبر باندې به انسان 15 منټه، 10 منټه، 20 منټه، غنټې پرې اغستی شي. خو که هغه نمبر ته کمپیوټر ته ورکو او هغه پې کیلکولیشن وکړي، نو هغې تاله د سکندو یا د منټونو په حساب باندې کوي. لکه یو بلین پرې نمبر دی، 2 بلین پرې نمبر دی، یا 4-5 داسې نمبرې دي چې د بلین پرې تللی، او هغې له موږ ضرب ورکوو،
نو چې عام یې موږ کوو نو زموږ د 4-5 منټه اخیستی شي. خو که کمپیوټر ته یې موږ ورکو نو ودن سیکنډ د یو څو سیکنډه کې موږ ته هغه غونډ ریزلټ راکړي. صحیح ده. یو بل زموږ سره سټوریج کوي. سټوریج مطلب دا دی چې زموږ سره فایلونه جمع کول کوي. صحیح ده. ځای ډېر څیزونه په لږ ځای کې جمع کولی شي. په کمپیوټر کې وړوکی هارډ ډسک لګېدلی په لاس کې ځایږي او دا د زرګونو کتابونه په دې کې ځایږي. عام کتاب چې هغه موږ په کور کې ږدو نو د هغې دپاره به یو غټ کور ناکافي چې هغه کتابونه پکې ځای شي. خو که دا د کمپیوټر په شکل کې دغه کمپیوټر کې دغه کتابونه جمع کول شروع کړو نو یو وړوکی څیز کې به بلاشه کتابونه را جمع شي. نو ډېر ځایونه زموږ سره ډېر څیزونه جمع کوي په لږ ځای کې. یو فایده یې دا ده. یو قابل اعتبار دی. یو په کمپیوټر کې چې کله مونږ انسان ورته په سافټویر په مدد سره دا وایي چې مثال تاسو ما یو مثال مخکې درکړو چې د جمع ورته مونږ ویل چې تا له انسیر اتلې په منځ کې جمع وه نو بیا څه کوه جمع کول کوه. نو دا څیز به قابل اعتبار د انسان نه به غلطي کیدی شي. خو د کمپیوټر د چې یو پیر مونږ دا خبره وکړه او چې صحیح ورته کړه وه خبره به چې کله ورته مونږ کوو په سافټویر کې نو بار به یې چیک کوو چې غلطي خو پکې نشته. خو چې یو پیر مونږه خبره د کمپیوټر ته وکړه او هغه خبره صحیح وه نو بیا دا د همیشه دپاره به داسې کوي صحیح ریزلټ مونږ ته راکوي. لکه انسان یو کس ته هغه جمع کوي نو کیدی شي په هغه ټایم کې د ده نه ذهن کار نه کوي یا هسې ټینشني او د جمع یو پیر یو شان جواب راولي بل پیر له بل شان جواب راولي. خو کمپیوټر ته که تا ورکړو نو کمپیوټر ته که تا غټ نمبر هم ورکړو نو هغه به څه کوي هغه نمبر جواب به تاله صحیح راولي. بار به یې ورکوي هم بار به د لقې یو جواب راولي او صحیح به یې راولي. د کمپیوټر دویمه فایده سره چې دا قابل اعتبار دی موږ له ریزلټ همیشه صحیح راکوي. صحیح ده. غلطیانې پکې نه درستګي او دغه نتیجه هم دغه یو خبره کې دواړه راځي چې څه به کوي صحیح ریزلټ به راله کوي. صحیح ده. 4 خبرې مونږ ویلې. یو خو به سپیډ سیو وای د عام انسان نه. بل به زموږ سره سټوریج ډېر زیات کوي. صحیح ده. په لږ ځای کې به ډېر څیزونه ځای کوي او بل قابل اعتبار وي او د 4م به صحیح ریزلټ به مونږ ته راکوي. صحیح ده. یو سرګرمی زموږ سره کړې ده وایي چې استاد طالب علموں کو رہنمائی کرے اور مشق کرنے میں ان کی مدد کرے. نو ډیټا او دغه باره کې وایي چې انفارمیشن څه ته وایي او ډیټا به څه ته وایي. نو دغه موږ مخکې ایکسپلین کړی چې ډیټا څه ته وایي. ډیټا هغه ده چې عام معلومات موږ راغونډ کړو او هغه را شکل کې موجود دي. صحیح ده. په هغې باندې څه کار نه شوی خو صرف معلومات راغونډ کړو شو دا به ډیټا وي. اوس په هغه ډیټا باندې موږ کار وکړو په هغې هم سوچ او فکر وکړو او فایدهمنه ډیټا هم ترې راچوته کړو. نو هغه فایدهمنه ډیټا چې زموږ په کار راځي هغې ته بیا موږ څه وایو انفارمیشن وایو. اوس راځو کمپیوټر کې اجزا چې د کمپیوټر په څه شي باندې مشتمل دی. په دې کې کمې حصې دي. نو یو حصه دا هارډویر او بل حصه زموږ سره سافټویر ده. موږ مخکې په دې کلاس کې ویل چې هارډویر څه ته وایي او سافټویر څه ته وایي. نو هارډویر هغه فزیکلی سره چې هغه ټچ کېږي موږ یې ټچ کولی شو. کمپیوټر دی یا اینو یا یې ټچ کولی شو. له کمپیوټر کې زموږ سره سکرین دی لیپټاپ دی مانیټر دی کیبورډ دی. صحیح دا ټول زموږ سره سي هغه شیزونه چې ټچ کېږي موږ یې مخامخ په سترګو وینو هغې ته موږ څه وایو هارډویر به وایو. او سافټویر هغه څیز دی چې په نظر نه راځي موږ ټچ کولی شو خو بلکې په دې کمپیوټر کې دننه موږ داسې احکامات خو دي. صحیح ده. داسې خبرې دې کمپیوټر ته کړي چې هغه زموږ سره په هغې په مدد سره موږ له یو پروسس یو عمل کوي. لکه یو لاسان مثال دا پلس نشه دا پلس چې موږ کله په کمپیوټر کې ولیکو د دې پلس په شاته موږ د کمپیوټر ته څه خبرې کړي چې که دا پلس راغی نو ته څه کوه شاتنی او مخکینی څه کوه جمع کوای. نو دغه پلس په شا چې کومې خبرې موږ کړي هغې ته موږ څه وایو سافټویر وایو. صحیح ده. یا د منفي په شا باندې کومه خبره موږ کړي هغې ته موږ سافټویر وایو. یا موږ په کمپیوټر کې دا زوم ان او زوم آوټ چې کوم کوو دا د دې په شان څه خبرې شوي دي کمپیوټر ته هغې ته موږ سافټویر وایو. کوم عمل چې کمپیوټر موږ له کوم کار کوي نو دې په شا باندې موږ د کمپیوټر ته یو خبره کړي چې داسې چل به وکړي. که یو سړی راغی هغه دا بټن وواله نو د دې بټن په شا باندې موږ دې ته د کمپیوټر ته یو خبرې لیکلي چې داسې چل به کوي د دې سره. انټر چا ووهو نو د انټر په شا ورته موږ لیکلي چې څه به کوي یو خاص عمل به کوي. نو دې ته موږ څه وایو سافټویر بیا وایو. اوس راځو په هارډویر او په سافټویر کې فرق څه دی. هارډویر کو هم چھو سکتے ہیں دا موږ خبره وکړه چې هارډویر موږ ټچ کولی شو سافټویر نه شو ټچ کولی. صحیح ده. هغه په شا باندې پټ شوی لیکل شوي.
هارډویر هدایت پر عمل کرتا ہے. هارډویر چې کوم دی دا په دغه سافټویر په خبرو باندې عمل کوي. صحیح ده. هارډویر ته د سافټویر وایي داسې چل وکړه او هغه هارډویر بیا څه کوي هغه کار کوي. نو هارډویر په هدایت باندې عمل کوي او سافټویر په خپل هغه هدایت دی هغه خبرې دي. صحیح ده. سافټویر په خپل هغه خبرې دي چې کوم دی هارډویر ته کیږي. هارډویر کې مثال کیبورډ. د هارډویر مثالونه زموږ سره د کیبورډ دی، د بټن چې دي، ماوس دی یا سپیکر دی یا د سکرین دی، دا زموږ سره څه دي هارډویر کې راځي. او سافټویر زموږ سره د موږ چې ورته وینډو وایو دا زموږ سره سافټویر دی. سره کې وینډو 10 دا 8 دا سره کې ایکس پی وی په خوا یا کمپیوټر کې د گیمونو چې موږ کوم دا سافټویر دی یا زموږ سره د ایم ایس ورلد دی کوم پروګرامونه چې ورته موږ انسټال کوو په وینډو کې یا ډاونلوډ کوو دا ټول زموږ سره صحیح په سافټویر کې راځي. نن کلاس لپاره دا پوره. نیکسٹ کلاس په بل ویډیو کې ډسکس کوو.